السلام علیکم قدرمند کتونکو ساګر جان یما نن زمون د ډیر جوخ یار واده دی سلیمان دغه ور سره بل ملګری ناشته او سلیمان واده دی ډیر ډیر مبارک شه ډیر زیات ټیپ دی پکې وغه ګول وړي ډیر زیات ډنا دی او شي او تر سټه ما پورې به د شپې ټیپ وغه ګول کمس کم د بار یقینو کړه د الله سمون خو نه دی کړی دغه چې کوم دا زما د طرف دی دا د طرف دی دا د طرف دی ساده واده کوم انتظار ما ته هغه به کوم کو تو فایو او چې کوم مل مان راغلی دی هغه سره بل خبرې ترې وکړو او بیا به د نمو وزوخه مې چې دا واده دی یادګار پاتې شي تر زی راته ویل وي دا چې کار دی وي خلک به دی بیا د دوه بچی چې کلو شي نو هغه به ورته وي چې راشه نما دا واده د انتظاماتو ګرمه نو دا په پیا ریکارډ باندې پاتې شي نو که څه پیغام ورکي و واده کې ډزې پکار دي کني پکار پکار خو نه دی خو بس یاره دی دومره ډډې دی دومره ډېر ډډې کړې وي پنه دا پکار کنه پخپل وای چې نه دا پکار زاد واده انتظامات نور خلکو ته خاوي نو چرته مزي ومن سره قدر منو دا سیفور ماما دی سیفور ماما دا واده ټول انتظامات برابر کړی سیفور ماما سو دیګه دی پخکړی دا دیار نه سفر نه دیګه سفر نه دیګه دا درې دا کورمی دی درې دا کورمی دی او نور چې کم دی نو هغه نور تیارې به کوم چې بیا ډر راګي بیا و تیارې کړ ها اوس سونه تیارې صاحب اوس تقریبا 70 دیګه تیارې ها نو دا سمرا کسانو د پاره کافی دا کم سے کم چې کم دی نو 600 کسان پورې 600 کسان اکادی وینادي او دا سره شاگرد څوک دی ما سره استاد څکم دی تاسو به استاد دی شاگرد سره محمد رسول استاد دی ها صحیح صحیح او دا ایسو ټیم نه شروع کړو دا دی ګونه دا دی ګونه نه شروع کړو تقریبا شپږ بجې سحر شپږ بجې سحر شپږ بجې او د دې روټه تنظیمات څو ټیم پورې بچي دا 10 بجې شروع شو او دا به تقریبا تر 2 بجو چلی ګرځو بجې او چې دا کم تنظیمات تاسو ته کړی دا لګنی به پر کار راوړو ها صحیح ده قدرمنو چې دا کوم الک واده دی نو دا دی وراره دی حکیم حکیم صاحب ډاکټر حکیم ډاکټر حکیم ډیر زیات مبارک او کونسلر ها ماشاءالله او وادم ډیر ډیر مبارک بری خوشاله دا کوم تنظیمات چې شوی دي کنه جی دی کاکا جی کړي ماشاءالله ډیر خوشاله ډیر زبردست جی خبرې پکې نشته صحیح ده خپل پخ لیکل دي او خلک ډیر په مینا خوري ماشاءالله خدای یو دا یو خبره درته کوم چې په ودونو کې ډزې نه دي پکې او جی پتا سو بلیا سي اته بس دا خو جی علاقه نه پوښیو نه ما خپل شته ډېر بي عزت کړی دي ما به دا ډېر زیات بي عزت کړی والی بي بس سو چې ما نه باخو شو بیا بیا ډزې کې کړه دا ډزې زو خپل خلاف صحیح خوشاله ده خوشاله ده دا دې زو خپل خلاف صحیح صحیح والله دې ستاسو تنظیمات تي نو هغه د نور خلکو ته خایو ښه روټه کوم حساب سره اچھا یو پلوټو سنگر دا کوي فریج سنگر راغلی دي ناغه ورته خایو ماشاءالله الله دې ستاسو عزت کوي